دې شپه کې الله تعالی ډېر انسانان بخښي، لیکن د دوو بدبختو انسانانو بخښنه په دې شپه کې نه وي چې هر څومره انسانان وبخښل شي، خو د دوو انسانانو هغه ډېر بدنصیبه انسانان د هغې دوو بدبختانو په دې شپه کې بخښنه نه وي. اولنی چې د هغې بخښنه نه کېږي په دې شپه کې هغې مشرک دی. مشرک چاته وایي چې د الله تعالی څخه سوا د بل چا عبادت کوي یا په عبادت کې د الله تعالی څخه سوا نور مخلوقات شریکان کوي او دې ته مشرک ویل کېږي. نه یو په دې شپه باندې الله تعالی د مشرک مغفرت نه کوي، او دویم هغه سړی چې د هغې په مزاج کې حسد او بغض او کین، د انسانانو سره په حسد کې دی، د قریبانو سره په بغض او په عناد کې دی، او د انسانانو سره په نفرت او په ضد کې دی. د دغه ضدکاره، د حسدکاره، د کینهګر د دې مغفرت الله تعالی په دې شپه باندې نه کوي. د هغې وجه څه ده؟ د هغې وجه دا ده چې ګوره دغه کینهګر او دغه بغضګر دا دومره خطرناکه ګناه ده چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام حدیث دی الله تعالی ملائکو ته وایي فیقولون انظروا حتی یصلحا، تاسو لږ انتظار ورته وکئ چې تر څو پورې صلح نه وي سره کړې، تر هغه وخته پورې د دوی بخښنه نه شي کېدی. ډېر ځله د خواښې او د مژور په مابین کې بغض دی، ډېر ځله د ورور او د ورور په مابین کې بغض دی، ډېر ځله پلار او زوی سره بدنیتي دي، ډېر ځله یو قریب او بل قریب په بدنیتي کې سره روان دي، په کلو په میاشتو یو د بل سلام ویلو ته تیار نه دی. دغه خلک ګینهګر دي، دغه خلک بغضګر دي، دغه خلک عنادګر دي. د بغضګر او د عنادګر مغفرت الله تعالی نه په شعبان کې کوي، او زه به دا درته وایم که د پیغمبر احادیث وګوري په خدای قسم په ټوله روژه کې نه کوي چې کم سړی زندگی په عناد کې تیروي، په بغض کې تیروي، او کم سړی زندگی په ضد او په حسد کې تیروي. لکه یو بل حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي چې کله د دوشنبې ورځ شي یوه د پنجشنبې ورځ شي، په دې ورځ باندې الله تعالی د انسانانو پر اعمالو باندې نظر کوي، د ډیرو انسانانو مغفرت الله تعالی کوي، بخښنه، لیکن د دغه کسانو چې کوم دوه کسان سره عنادګر دي، سره بغضګر دي، د هغوی بخښنه الله تعالی په هغه ورځو کې هم نه کوي. اوس تاسو اوس ما ته وایاست چې دا څه وجه ده؟ یو سړی زناکاره دی، د هغې بخښنه الله تعالی کوي. یو سړی بې لمانځه دی، د هغې بخښنه الله تعالی کوي. یو سړی روژهخور دی، د هغې بخښنه الله تعالی کوي. یو سړی سودخور دی، د هغې بخښنه الله تعالی کوي. یو سړی رشوت ورکوونکی دی، د هغې بخښنه الله تعالی کوي. یو سړی شرابخور دی، د هغې بخښنه الله تعالی کوي. لیکن د بغضګر بخښنه ولې الله تعالی نه کوي؟ ګورئ، بغض و عناد دا هغه خطرناکه ګناه ده چې دا ډېر ځله انسان د ایمانه څخه خلاصوي. شراب که هر څومره وخورې سړی په ایمانه نه خلاصېږي. زنا که هر څومره سړی وکړي سړی